السلام علیکم. نن به تاسو ته معلومات درکوم د انشاءات په باره کې د انشاءات د ایډیټینګ په باره کې چې انشاءات کې به موږ ایډیټینګ څنګه کوو. د انشاءات خو یو ډېر لوی اپلیکیشن دی چې په دې کې قسمه قسم طریقې سره ایډیټینګ کیږي، خو موږ تاسو په دې ویډیو کې مختلفې برخې به جوړو. د هر یو بیل ایډیټینګ د هرې برخې بیل ایډیټینګ به موږ تاسو په انشاءات کې کوو، ځکه ټوله په یو ویډیو کې موږ تاسو نشو کولی، ځکه چې بیا بعضې کسان بور کېږي یا تنګېږي ورته. نو موږ بس لږې ویډیوګانې به جوړو، یو برخه یو قسمت د ایډیټینګ بعد دغه نه به هغه موږ اپلوډوو او بیا نورو ته به منتشر کېږي. اول به راشئ په دې انشاءات به تاسو ډاونلوډ کړئ د پلی ستور نه چې کله ډاونلوډ کړو به شئ انشاءات ته. زه به اوس په دې ځای کې اول تاسو ته د انشاءات کې دغه معلومات تاسو ته درکړم چې انشاءات کې به موږ د یو عکس نه بیکګراوند څنګه لرې کوو. نو دغه معلومات به تاسو ته درکوم. اول به راشئ تاسو پوټي ته، انشاءات چې کله راخلاص کړئ ته په دې پوټي باندې کلیک واخلئ. په دې باندې چې کله کلیک واخیستو نو دلته به په دې نیو باندې کلیک واخلئ. کله چې په دې کلیک واخیستو دلته یو عکس راواخلم چې تاسو غواړئ چې د هغې نه دغه بیکګراوند دا لرې کړئ، ریموو کړئ، نو صرف هغه عکس پاتې شي. زه مثلا دغه یو عکس راخلمه، زه غواړم چې د دې نه دغه بیکګراوند لرې کړم. دلته به تاسو راشئ، دا به دغسې بوځئ، دلته به دا تاسو داسې بوځئ، دلته به لیکلي کټ آوټ، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو دې سره به څه شی کېږي، دغه بیکګراوند به ریموو کېږي، صرف دا سړی به پاتې شي او نور به دا بیکګراوند څه شي دا به ریموو شي. بیا تاسو چې کوم یو بیکګراوند خوښي هغه بیکګراوند به تاسو بیا ورکوئ. اوس به زه به په دې باندې کلیک واخلم، دا بیکګراوند به د دې نه څه شي ریموو به شي. تاسو وګورئ بیکګراوند د دې نه ریموو شو. اوس دې کې به بېرته بیکګراوند څنګه اچوئ، دلته دا بیکګراوند لیکلي دا وګورئ تاسو ته معلومیږي بیکګراوند. دلته به تاسو یو بیکګراوند مثلا اچوئ، مثلا یو هر شی چې تاسو خوښوي. زه به دې بیکګراوند باندې کلیک واخلم، دلته تاسو وګورئ دغه رنګونه هم تاسو ورکولی شئ. دا وګورئ مختلف قسمه رنګونه دي، داسې لاړ شئ رنګونه هم دي. بل تاسو کولی شئ ګالري نه یو عکس راواخلئ ورکړئ. مثلا ګالري نه به موږ تاسو څنګه یو عکس رااخلو، دغلته دا ما ته نښه وکړه، دغه ځای باندې به کلیک واخلئ، دلته به یو دغه راواخلئ، هر یو عکس چې تاسو رااخلئ. مثلا زه دا عکس رااخلمه، په دې باندې به کلیک واخلمه، دا به زه ورکړم، دا به زه دغسې کومه دغسې. دا وګورئ تاسو ته معلومات وشو، بیکګراوند ریموو شو، ما دغه بیکګراوند ورکړ. تاسو مثلا کولی شئ دغه رنګ هم ورکړئ، رنګ هم انتخابولی شئ. نو دا د انشاءات اولنۍ برخه ایډیټینګ ده. نو نور معلومات به نور په ویډیوګانو کې تاسو ته ښیم. که ویډیو مو خوښه شوي نور ملګرو سره شریک کړئ او د نورو معلوماتو لپاره منتظر اوسئ. چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه، ښه وخت.